دره د افسوس خبره ده چې د یحیا ماشوم قبر نه سیاست جوړ شو. سه زموږ سوشل میډیا والا مرګری دي چې کیمرې او مایکونه رښتلې دي ورغلې دي. وختي مې یو ویډیو کته چې سه لګیو قبر کنستل شروع کړو بغیر د سمولانه بغیر د انجینیر نه بغیر د ډاکټر نه د لګیا دي قبر کني او اورم داس چې د مور پلار د اجازه نه بغیر د قبر کنستل شروع کړی دي. د خیر خلک را غي په کار بند کو خو صرف دا خلکو لزه دا پیغام ورکوم چې آیا تاسو د زمکه نه یو الورا وښکو دا تاسو د دریو کالو ماشوم راوېخو او د دریو کالو ماشوم بغیر د کفن نه محفوظ نه تاسو بغیر د کفن نه ماشوم راوېخو او هغه سلور وځې پس نو تاسو ډګه سوي چې دا ماشوم مونږ په لاسونو باندې داسې روچت کو یا به داسې راکا غونو دی مونږ راو باسو لکه تاسو ډګه دا سوچ کولو تاسو یو ډاکټر نه تاسو کوي یا پنډ باندې تاسو سرچ کوي چې یو کس نه سه او یو کس مرسې 24 غنټه پس دا جسم کې کومه تبدیلی راځي تاسو پهل باغه سرچ کړي یا یو ډاکټر نه تاسو کړي نو بیا به لګیا شي 24 غنټه د لمه یاد کی او دې ماشوم تقریبا پزما کې 98 غنټه 72 غنټو نه درې سلور وځي د تیرې کې دن 96 غنټه تقریبا سلور وځي راځي د پزما کې دن نه تیرې کې تاسو لګیا شوی بغیر د ډاکټر نه بغیر د انجینیر نه بغیر د عالم نه تاسو لګیا شوی قبر کنستل مو شروع کړ. ډیر افسوس خبره د خپل پیجونو د پاره د چا غریبۍ پورې خندا مکوي د خپل سیاست د پاره د چا بي وسۍ پورې خندا مکوي او بل زده د ماشوم د یحیا ماشوم خاندان له هم یو پیغام ورکوم چې کم کس درځو کیمرا او مایک نیولې وی کنه نو په لاغه لګینټي او بلچای لاس کې ورکوي او کیمرا او مایک ولا ماتوي دا کیمرا د مایکونو خبرې نه دي دا کیمرا او مایکونو ورته زویم چې سټیم د ماشوم پرې وته د تقریبا 12 غنټې په د باندې ریسکیو والا کار کړل دغه 12 غنټې تاسو چرته وي اوس تاسو راوی شو چې زمیر خان ویډیو جوړ کنه بس هر یو کیمرې والا او هر یو مایک والا را خوش شوی دی الته روان دی دغه غریب او دغه بي وسو خلکو غریبۍ پورې خندا کوي دغه ماشوم غ مرګ نه مهم یو قسم لډرامه جوړ کړی دی چې ګورو ټت داسې بس کیمرې او مایکونه مورشتل ډیر د افسوس خبره ده یار. سیاست داون لمزویم چې هغه ټیم تاسو سیاست نو یاد اوس دسته سیاست را یار چې سلور ورځې هغه په قبر کې په دغه 85 میټر لاندې کنده کې سلور ورځې او ماشوم ماشوم چې کندې له پروت تر نو په داسې حالت کې هلته پروت دی هغه سیده پروت پنی لکه اکثر چې مړ وشي هغه مونږ سیده کو دغه لاس کو کوګمې دغه خپکه ګګمې هغه مونږ سیده کو هغه لکه فن ور واچو نو که سمو د پس بیا قبر کولاویږي یا قبر کې چینج کیږي اکثر تاسو به کتلی وي سو قبر په خي سو قبر کولاو کی یا قبر لو بو ورځ نو قبر ولا چینج کی نو هغه په کفن کې محفوظ وي دا ماشوم په کفن کې محفوظ نه دی او د په کم حالت کې پروت د مونږ لیس پته نشته دی په ناسته دنه توبه ته توبه لا پاک دی ولا هغه دنیا خشته کی الله پاک مور پر له صبر ورکا دنه په ناسته سا وتر دنه په کم پوزیشن کې سا وتر دا نو چې تاسو یو کس مې یو بل ویډیو مې کته یو کس ول داسې ماشين غونډه جوړ کړې وي په دې باندې به داسې روچت کو نو تاسو کې دا ماشوم ته بخته ته په ټوکړي ټوکړي مور پلا له نور هم زیاتې مور پلا لري په دې ستې دي کې دا غړ نه تاسو کا کچري خپل ځان له سوچو کچري د ما بچي داسې وي او ما ول داسې یو ماشين جوړ کړې یار بخته لو ګوري دا د الیمانو کار دی دا د ډاکټرانو کار دی دا د انجینیر دا غي په موجودګۍ کې برا خبر کنستې شي دا نه چې زب بلچي راواله مو بزب کنه تو بخته تو ما شوم با نورم خراب کئ دا مور پلا لب نورم غم او تکلیف ور کئ مهربانیو کئ دا مې کو نه راکې مری دا سیاست مې یو سایډ لکئ دا غ پپلار چې ستی ریګي دا غ ما شوم پپلار پزړه چې ستی ریګي دا غ فیلینګز په خپل ځړه کې واچوي او قدم اوچت کئ الله پاک بدل کامیابی درکې خو کنه تاسو د پیجونو د پاره یا د سیاست د پاره دا کار کوي ډیر افسوس ډیر افسوس دا کار دا وزنن په یخیا باندې راغلی دا وزنن د یخیا په ما شوم په فیملی باندې راغلی دا سبا دا وسو ته مکلمه تاسو د ناراضي خو کچري تاسو د بل مجبورۍ پورې خندا کوي د بل په مجبورۍ د بل په غریبۍ د بل په بي وسۍ پس تاسو خپل پیجونه چلوي یا په سیاست کوي نو دار وس په تاسو باندې هم راتلی شي نو شارټ غونټ پیغام د ویډیو کتره ډیره زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیک کړئ والسلام.